په کندهار کې د پولیسو په روزنیز مرکز کې د زابل او کندهار ولایتونو 28 ښځینه پولیسو ته په لومړي ځل د 2 میاشتو مسلکي زده کړو پروګرام پیل شوی. په دې روزنیز دوره کې ښځینه پولیسو ته د تلاشۍ، د جرمونو او د نشي توکو د کشف او له ځان څخه د دفاع زده کړې ورکول کیږي. د میوند زون د پولیسو په روزنیز مرکز کې په مسلکي زده کړو بوختي ښځینه پولیسي د خپلو زده کړو په اړه داسې وایي: دو ماه اکادمی است، یک ماه ماتش بسیار درس های خوب داده از خواندان از استادای ما بسیار خوش هستیم. به هر رقم جرم جرایم ما را یاد داد که چه رقم از مجرم گرفتار کنیم، چه رقم از حق خود استفاده کنیم، چه رقم با رویه کنیم. وش یعنی دا کورس یو میاشم دا کورس ویل دو استادانو یعنی دا میرانو په احترام باندې پوسولو، دا وزیپه پاک لپوسولو، یعنی د مجرم د نیولو په باره کې په ډیرو شیانو سر خلاصو. په کندهار کې د پولیسو د 404 میوند زون د پولیسو د روزنیز مرکز مشر سمنوال عبدالشکور خالداریوال امریکا ژغ آشنا راډیو ته وویل چې د ښځینه پولیسو د مسلکي روزنې د لومړنی پروګرام دی. دی وایي چې ښځینه پولیسو ته یې د زده کړو پر مهال ځانګړي اسانتیاوې برابرې کړي او په دې اړه یې نور پرمختګونه هم په پام کې دي. دغه خویندې کولی شي دغه سیاسري باکس تلاشي کړي. پخوا به زموږ نارینه تلاش کول، دغه مشکل هم د دښمن دپاره هم مجال نه ورکوي چې دغه نارینه راغلل او د ښځینه باکسونه یې تلاشي کړل. دا به خپل د دغو خویندو اوس نوي په پولیس کې جذب شوي دي، دغه زده کړه موږ ورکوو چې د دغو سره څخه په دغه وظایفو کې موږ کار وکړو. د ښځینه پولیسو د نظامی زده کړو ښوونکی څارمن نصرالله وایي چې ښځینه پولیسو ته به تر فراغت وروسته د جنایي جرمونو او د نشي توکو پر ضد د مبارزې په څانګو کې خپلې نوې دندې وسپارل سي. دی زیاتوي چې په یادو برخو کې د ښځینه پولیسو شتون لویه اړتیا ده. دغه مېرمنې چې تاسو وینئ دا یو هفته کې موږ سره دلته د عملي درسونه وایي، د سلاو درسونه. دوی دلته د 14 سله SWAT فن چې همداسې PKM سلاو RPG عملي انداخ کوري او دې دلته موږ سره انداخ کړ. که څه هم د کندهار پولیس مقامات د ښځینه پولیسو شمیر د تیرو 2 کالو په پرتله زیات ګڼي، خو د شمیر له څرنګوالي څخه یې ډډه کوي. 4 اونۍ مخکې د کندهار امنیه قمندان اعلان وکړ چې د دې ولایت د نارینه پولیسو تشکیل بشپړ شوی چې لویه برخه د دې ولایت اوسیدونکي دي. سره له دې چې د پولیسو مسؤلین د پولیسو پر مسلکي زده کړو باندې ټینګار کوي، خو لا هم د ځینو پولیسو پر چلند باندې نیوکې موجودې دي.